نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم والله ذو الفضل العظيم صدق الله العظيم. سورة الأنفال نحم پارا یوکم دیرشتم نمبر آیت دی. مخی آیاتونو کی د مشرکانو منافقانو قباحتون بیان شو. اس بدی آیاتون کے ہم د مشرکانو قباحتنا ذکر کی. اللہ رب العالمین بدی آیاتون کی د تقوی برکت ذکر کی. فچر تاسو مومنانو تقوی اختیار کرا اللہ جل شانہ بتاس فتح او نصرت او کامیابی په دنیا کی درک. دین علاوہ اللہ پاک بس تاسو گناہونا معاف کی. تاسو تبا اللہ پاک بخنو کی. دا تقوی برکت دادی چس تاسو دا دنیا او دا آخرت ددوارو کامیابی دی. درکو پدویم آیتی کریمہ کی اللہ رب العالمین دا یو خاص واقعی متعلق دا آیاتنا نازل کری. یو پیرا مشرکان و سرداران پدار الندوہ کی راجمو پدی سرداران کی عطبہ شیبہ ابو سفیان حارث حکیم ابو البختری ابو جہل دا سرداران دا کافرانو پدار الندوہ کی ناس دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خلاف مشورہ شروع شو چی دی پیغمبر علیہ السلام نا پکمی طریقے سرزان خلاص ہو. پدی حاضرین و مجلس کی عمر ابن ہشام دا مشورہ ورکڑا چی دی با یو کمرہ کی بند کو او یو سوری با کی پریگ دو باغی کی با ڈوڑے ورگرزو خوراک با ورگرزو آخر با مجبورن دی پدی کمرہ کی مرش منبت اخلاص ہو. نبی علیہ السلام تبارکی دا مشورہ ہو. دی مشوری پا دوران کی شیطان ابلیس دا یو نجدی بوڑا پر شکل باندرا او دی مشرکان توی کستاس اجازت بھی زبم در سرکین ایوتی دیر خد تمرا سرکین. چکل عمر ابن حشام دا مشورہ دا کوٹی دا بندے دو اڑان دکڑا ندی ابلیس شیخ نجدی وطوی چستا دا مشورہ ٹک ندا زکد دا دیر مضبوط ملگری دی او دا کوٹا بدل مکمل روان کیو دی بدل آزاد. دویمہ مشورہ پا دی مجلس کی ابو البختری ورکا وی دا سڑی باپ یقوف باندکینو او دا کلن بے اچھڑو جلاوطن بے کمنبت اخلاص. دی شیخ نجدی وطیستا خبرم ٹک ندا زکد دجب دیر زیاد افوکد و زان لو بلزم بلگیر پیدا کی او سباب و پمنگو تاسو باتی بیا حملم کی. ابو جال لعین پاسی دو وی زمان مشورہ دادا چی دا ہر کور دیو یو سڑی دا ہر قوم نرا پاسی او بدی سڑی باندی رہی پیوزی اتفاقا حملو کی نو بنو عبد مناف دا قبیلہ بدا طول سر جگڑ نشی کولی لہذا مجبورن بدیت واغلی نو دیت منت آسان. ابلیس شیخ نجدی دا ابو جال بدی خبر باندې ډیر زیات خوشاله شو چې خبر د کار خبره دا سم خبر اتفاق د ټولو بدی خبر باندې را هر دا کار وکړو بیګاله به کو
نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ جل شانہ جبریل علیہ السلام را علیگو دا ہجرت اجازت ملو شو تد مدینہ منوری طرف تا ہجرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت علی رضی اللہ عنہ تدر قوم کو امانتنا حوالہ کرل چدا امانتنا دا چاچا دی دابد خلق تحور سے مشرکان کافران راغل دشبی پا دوران کی دا نبی علیہ السلام دا کورنا محاصرہ واچو نبی علیہ السلام جو چن کے شگرہ واقشتے او باقی باندی دا سور یاسین ابتدائی آیاتنا ارسل یاسین والقرآن الحکیم انکا لمن المرسلین علی صراط مستقیم تنزیل العزیز الرحیم لتنذر قوما ما انذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول ولا أكثرهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون دا آیاتونه اولسل او پدیشک باندې دم چې دم اکرل د دروازې نه بهر راووتو دا شګ نبی علیہ السلام تاسو پوښتنه چې وی شندل څومره کافرانو غیر کافر د ټولو په سرو باندې شګ پریوت کله چې نبی علیہ السلام د کور روزي په دی وخت کې ابو جهل لګیا دی او ډرامه کوي وی ګور دی وی چې تاسو زما تابعداري وکړئ زما مرګتیا وکړئ زما خبره ومنئ نو جنت ته بلار شئ او که زما خبره ومنئ جهنم ته بلار شئ او خاندل او ډرامې یې کولې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایل او یو په جهنميانو کې دي الله جل شانه د دې کافرانو په ستر کې پردي واچولې او نبی علیہ السلام د دین اول تاریخ نے اغلاڑ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ دو خان ساتلوی یو د ځان د پاره یو د نبی علیہ السلام د پاره نبی علیہ السلام ته او قیمتا واخصلا اگر چې ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ مفت کی ورکولا او نبی علیہ السلام او فرمایله دا ما قیمتا راکا زکه د هجرت دا ثواب چې په خپل مال باندې حاصل کړ اغه خو دواړه واغشته او دا غینه بعد روان شو بغار ثور کې پناه واخستلا نو دی آیاتونو کې الله پاک د دې مشرکانو دغه مشوره ذکر کړي کله چې سحر شو بلار باندې سړی روان دی لکه ستناسه وی منګه دی نبی دې سلام تناس شو دغه لپاره هم داسې منسوبه جوړ هغه ظالمان تاسو نو تر تاسو په سرونو شګي پرتی چې په سرونو لاس راخ په سرونو باندې شګي پرتی دی وخت دی پیښو چې دې سړی په زمون نا وتل کور ددن شلبی قتل حضرت علی رضی الله عنه موجود دي هغه ته ټول امانتونه حواله کړی دي او نبی دې سلام نشته نو دی آیاتونه کې الله پاک د دې دغه منسوبه ذکر او ورپسې درې آیت پدې مشرکانو کې او کافر داغون منذر ابن حارث قران کریم چې نازلې دو نو دوی دا قران جوړول خدا پیغمبر علیہ السلام ته ځان نه او دا سګران کار نه دي زم کولې خو مونږه کوونه کولې نه شو الله جل شانو قران کریم کې درې پیری چیلنج ورکړي چې دا قران مقابله وکړي او کافرانو کولې نه شو خود به اصل خپل او تکبر کو چې دا څنګه کولې شو کوي نه الله جل شانو فرمایي چې دا مشرکان دا به کفار خلق دا خبره کوي قالوا قد سمعنا لو نشاء لقلنا مثل هذا کوم کووال دا څنګه جوړول شو نو الله جل شانو په دې آیاتونو کې دا واقعا دا قباحتونه د دې مشرکانو ذکر کوي ځکه دې مشرک دا قران جوړول آسان دا خدای په خوانو خلقو پیسې دې ممکن جوړول شو الله جل شانه د دې دا قباحت ذکر کوي نو فرمایي یا ایها الذین آمنوا اے مومنانو ان تتقوا الله کجرتا سو تقوا اختیار کړ الله پاک نو یې اختیار کړ یجعل لكم فرقانا الله پاک وګرځي استاد د پارا فتح او کامیابی یا نصرت الله پاک استاد د پارا او ګرځي ويكفر عنكم سيئاتكم او الله پاک ولري کی استاد گناہنا
ويغفر لكم والله پاک بتاسو معاف کی والله ذو الفضل العظیم او اللہ پاک خاوند بے فضل وَإِذْ يَمْكُرُ بِكَ الَّذِينَ كَفَرُوا او یادا وقت مکر کو تدبیر کو منصوب جوڑ کړه ستا خلاف هغه کسانو چې هغه کافران منصوبه د سبب ليثبتوك مشوره داوا چې دوی تا فقید کې واچي کوټه کې بدی بند او یقتلوکا یا دوی تا قتل کی او یخرجوکا یا دوی تا جلاوطن کی وَيَمْكُرُونَ وَيَمْكُرُ اللَّهُ او دی تدبیر کو استاد تکلیف او تدبیر کو اللہ جل شانہ استاد نجات او د حفاظت او د دوی د هلاکت دی تدبیر دسو دا اللہ پاک تدبیر دسو واللہ خیر الماکرین او اللہ پاک بہترین تدبیر کا انکن وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِمْ آیاتنا او ہر کل چول سرشی پدی کافران باند زمن آیاتنا قالوا نویدا کافران قد سمعنا پتاقی سر منگور درد آیاتنا لو نشاء کجرم اغوارو لقلنا مثل هذا من بخامخا اوائیو پشاند دے قرآن من بجوڑ کو پشاند دے قرآن کتاب من اغوارو من دا سی جوڑو ان هذا ندیدا قرآن کریم الا ساتیر الاولین مگر دا دروغ قصے دا پخوانو خلق دی واخداوانی